الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، فإن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه. زما دا قدر ور محترم و مسلمانان ورونو او خوگو شاگردانو دا الله جل شانهو په توفیق او کومک او مرستی سره مونگا دا تجوید درس شروع کوو او دا دی آغاز کوو. الله جل شانهو دی دغه زمونگا درسونه د ټولو مسلمانانو دپاره مفید او ګټور وګرځوي. دا د هغه کتاب صحیح لوستلو په خاطر باندې چې په ټولو آسماني کتابونو کې بهترین کتاب دی او الله جل شانه د دغه کتاب د حفاظت وعده پخپله کړې ده او الله جل شانه فرمایي: انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون. د دغه کلام چې د چا په واسطه باندې دنیا ته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی، هغه ملائک په ټولو ملائکو کې بهترین او غوره ملائک او پرشته ده. الله جل شانه فرمایي: وانه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الامين. او همدغه شان چې په کومه میاشت کې الله جل شانه دغه قرآن نازل کړی دی، هغه په ټولو میاشتو کې بهترینه او غوره ده. الله جل شانه فرمایي: شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. او همدغه شان چې په کومه شپه دغه قرآن الله جل شانه نازل کړی دی، دغه شپه په ټولو شپو کې بهترینه او غوره ګرځولې ده. الله جل شانه فرمایي: انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من الف شهر. او همدغه شان چې په کوم ښار کې دا قرآن نازل شوی دی، دا د ټولو ښارونو بهتر او غوره دی. للذي ببكة مباركة. او همدغه شان هغه پیغمبر چې سردار الانبیاء دی او دغه قرآن په هغه باندې نازل شوی دی، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او همدغه شان هغه انسان چې دغه قرآن قاری وي، هغه په ټولو انسانانو کې غوره او بهتره انسان دی. لکه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي: په ورځ د قیامت به قاری د قرآن ته وویلی شي: اقرا وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فان منزلتك عند اخر ايه تقراها. نو زما عزت مندو، دا الله جل شانه داس کتاب دی. نبی علیه الصلاه والسلام فرمای: من قرا حرفا من کتاب الله فله حسنه والحسنة بعشر أمثالها.
لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. زما عزت مندو أو زما محترم سامعين أو كتنكو أو محترم شاگردانو راشي شي دغسي عظيم الشان كتاب ددي صحيح ادا كولو او تلفظ كولو كوشش وكرو چې الله جل شانه زمونږ نه راضي شي. زکه علامه جزري رحمه الله فرمای والاخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القران آثم لانه به الاله انزل وهكذا منه الينا وصل. پدې مناسبت باندې ز ستاسو په حضور کې حاضر يم محترم شاګردانو، مخکې د دینا چې مونږ به د تجوید په درس باندې شروع کوو او همدغه شان چې کوم کتونکي دي هغوی نه هم دا هیله کومه چې ځان سره درې سیزونه لازمی کړي، چې هغه قرآن، قلم، کاپی. چې کوم درسونه مونږ د تجوید لیکو نو زما امید ده چې دغه په کاپی کې ولیکلی شي او بیا یاد کړی شي. زمونږ درس په درې اړخونو برخو باندې تقسیم دی، اول کې د تجوید درس، او دوهم صحیح تلاوت، او دریم په دې کې د عوام الناس غلط یعنی او همدغه شانته د بعض حافظانو او قراو غلطیانې. دا به انشاءالله مونږ تاسو ته په ګوته کوو او تاسو به د هغه غلطیانو نه ځان ساتئ، او په آخر کې انشاءالله یو مختصره اجرا چې هغه د قراو دپاره هم مفیده ده، دا به د الله په توفیق باندې مونږ کوو. نو محترمو شاګردانو، تاسو خپل قلم او کاپی راواخلئ او زما نننی چې کوم درس دی دې ته متوجه شي او په غور سره ولیکئ او یاد یې کړئ. انشاءالله دا به ستاسو دپاره مفید وي. د ټولو نه اول د هر یو علم د زده کولو نه مخکې یو پنځه خبرې یادول دا لازمی دی. اول د علم تعریف، دوهم د علم موضوع، دریم د علم مقصد او غرض، سلورم د علم حکم، پنځم د علم فائده. چونکی زمون چې کوم درس دی هغه په علم التجوید کې دی، نو مونږ به د ټولو نه وړاندې او مخکې د علم التجوید تعریف کوو. زما خوږو عزتمندو وروڼو، د تعریف سره به بعض عوام الناس ناشنا وي. تعریف یو شی چاته ور وپیژني دې ته تعریف وایي. نو مونږ د علم التجوید د دې لفظ لاندې دا مونږ وایو او تاسو یې ولیکئ. د علم التجوید تعریف دا دی چې قراو کرامو کړی دی، هو علم یبحث فیه عن مخارج الحروف وصفاتها. هو علم یبحث فیه عن مخارج الحروف وصفاتها. په پښتو کې د دې ترجمه دا ده، دا تجوید یو داسې علم دی چې په دغه علم کې بحث او مباحثه او لټون او پلټنه کیږي د حروفو، د مخارجو او د هغې د صفاتو. په دې کې یو خبره چې عوام ورونه حروف او حرف نه پیژني، نو د هغې په اصطلاح کې په د تجوید په علم کې د ټکو چې الف، با، تا، دیتا په عوام الناس ټکی وای او په عربی کې وته حروف وای،
نو په دغه تجوید علم کې دغه خبرو لحاظ کیږي چې دغه حرف د کوم ځای نه ادا کیږي. هو علم یبحث فیه عن مخارج الحروف، د حروفو وتلو ځای کوم ځای دی، او په دغه حروفو کې کوم کوم صفات دي. آیا دغه حرف تش ادا کیږي، ډک ادا کیږي، غونه پکې کیږي، سخت ادا کیږي، په کوم اندازه کې دی؟ نو دا د دغه حروفو صفات دي چې انشاء الله په خپل وار سره به د دې مقام راشي چې تاسو ته د حروفو مخارج او همدغه شان د حروفو صفات تاسو ته در وپیژنو. نو مونږ دا د علم التجوید تعریف وکړو، هو علم یبحث فیه عن مخارج الحروف وصفاتها. دوهم، د علم التجوید موضوع د دې خبره او اتره دا به په حروف هجائیه باندې. موضوع څه شی ده؟ حروف هجائیه یا حروف تهجی، الفنا تریا پوری. حروف هجائیه هم دغه ته وایي چې الفنا تریا پوری چې کوم نهویش حروف د قرآن دي، دغه د علم التجوید موضوع ده، د دې نه به بهر نه وزي. او دریم، د علم التجوید مقصد او غرض، مونږه علم التجوید څه دپاره کوو؟ مونږ ته په دې کې څه فایده ده؟ قرآن کرام فرمایي، تصحیح الحروف وصون اللسان عن الخطاء في تلاوة القرآن. دا د تجوید هغه مقصد، اصلی مقصد ده. څه مطلب شو پښتو کې؟ یعنی صحیح ادا کول د حروفو، دا مقصد ده چې حروف قرآنی دا صحیح انداز سره ادا شي، او ساتل دي د ژبې د غلطیانو نه. چې کوم وخت موږ تلاوت د قرآن کوو، نو باید د غلطیانو نه ځان بچ کو او وساتو. نو ان شاء الله دا درې خبرې نن نننی درس کې زمونږ کافی او شافی دي. ان شاء الله وروسته به د تجوید درس همدغه شان ته جاری وي. او دا بیا یاد وساتئ چې نننی درس کې مونږ د علم التجوید تعریف وکړو، او همدغه شان د علم التجوید موضوع بیان شوله، او همدغه شان د علم التجوید هغه مقصد او غایه بیان شوه. اوس رازم دوهمې برخې ته، چې هغه د قرآن مجید صحیح تلاوت دی. زه ستاسو په وړاندې باندې محترمو شاګردانو او محترمو لیدونکو او سامعینو، ستاسو په وړاندې د سورۃ فاتحې نه شروع کوم، او په دې کې چې کومې غلطانې ستاسو دي او د عوامو ورونو دي، باید چې دغه غلطانې د ځان نه وباسي. ولې چې مونږه سورۃ فاتحه پنځه وخته په مانځه کې لولو، نو زه بلا تاخیره په خپل تلاوت باندې شروع کوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب بالعالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين زما أخوكو شاقردانو أو معزز سامعينو كرامو فديكي دعوام الناس صرف فأولاني آياتكي تكم غلطين كيجي هغد تاسو تا فقوتكم دا طول نوران دي زمون غرونا چه غلطي كي سورة فاتحة كي صرف الحمد لله كي بينز غلطين تنا صادريكي أكثر زمون عوام رونا الحمد لام دا ساكن دا غروندي پزي مفتوح او فتحوي على حمد نو زما خوغو عزت مندو دا على حمد نبزان ساتو دا غلام چکم دي دا ساكن دي الحمد الحمد هم دا غشانتا دو هم حرف او تکه چی زمون عوام رونا دا حا يا هاوي الحمد او يا خاوي الخمد زما خوغو ناظرين وقتون كورونو د دې نظان وساتي د دې سره معاني او ترجمه کې فرق راځي الخمد او الحمد دا موي دا ح د مري په منځ کې ادا کی الحمد لله رب بالعالمين هم دغه شانتا دا دال چې دی اکثر زمونږ ورونه ډک وای نو زما د ورونو نه دا تمنا ده چې دال تش ووای الحمد نشي بلکې الحمد لله هم دغه شانتا دا لله لام چې دی دا تش او ترقيق سرا ادا كيكي بايد دا تش اوي لله نش هم دا غشان رب العالمين فديك دا راك دا دا پورا او دكا دا كي غرا دي ترا مفتوح وي او دا هميشا تفخيم سرا ادا كيكي دكا ادا كيكي دا راب مونغا كوشش او سعي كو كي را مونغا دكا وي رب العالمين بلغ التي دا عوام الناس رب ال دا لام چې دی دا هم د آل حمد په شانته ساکن نه وی بلکې متحرک وی دا شانته وی رب العالمین زما خوګو عزتمندو رب ال مو وی دا ساکن او دې ته غړوندې ورکوي رب العالمین هم دغه شانتا عین چې دی دا د مری مین نه وباسي انشاء الله په خپل وار سره به د دې د مخرج او د وتلو ځای مونږ ته وروستو پته ولګي چې کوم ځای نه ادا کیږي خو مونږ دا کوشش کوو چې دا حا او عین د دې مری د مین نه وباسو نو رب العالمین دا عین به ادا شي هم دغه شانتا زمونږ بعضی ورونه الحمد لله رب العالمين باني وقفك ندوي بالرحمن الرحيم نوي دوي واپسوي نالرحمن الرحيم زما خوغو عزت مندو چه الحمد لله رب العالمين باني وقفك بابا نالرحمن الرحيم نا اجتناب كوي زان بساتي بابا سويو الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم زكا چې مونږ دلته کې وقف وکړو او دلته کې به دغه حمزه چې وصلیه ورته وای د دې نه به شروع کوو په فتحي سره
نو نر رحمن الرحيم نبا زان ساتو الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم زما خوغو عزت مندو دا عوامو ورونو دا پارا صرف او صرف دا دو آياتنا كافي دي زكا زمون باقي درسونو كي با ان شاء الله پا سورة فاتحة باني دير زياد تاكيد او زور اچو ترسو پوري زمون عوامو رونا صحيح اداو كي او دا الحمد لله صحيح ادا پا دي وجا چي دا پا منزك الولي او مونتا دا قرآن الوستل پا منزكي دا فرض عين دي چي مونگا صحيح قرآن ولو غس رازما زد بعض حفاظو او دا بعض قراء وحضرات دا پارا مختصر شانتا اجراكم الحمد لله رب العالمين كي اولاني همزة چكم دا همزة الوصل دا چي دا ابتداء پا حالت كي دا ثابتة فاتي كي او وصل كي حذف كي الحمد لام كي چكم دا دي كي اظهار قمري كي دا اظهار قمري قاعدة وان شاء الله پا خبل زيبان راشي او الحمد دلتا كي ميم ساكن دا او ميم ساكن كي اظهار شفوي كيجي لله ده الله لفظ لام تي ده تدقيق سروي لكيجي ولي تي ده دين مخكي كسر راغلي ده رب العالمين را مفتوحا ده بتفخين سر ادا كوليشي او مدغش انت رب ال دي زي كي چكما كسر ده دي زي كي چكما همزة ده دغا همزة الوصل ده ده هم دا ابتداء په حالت کې ثابت وي او وصل کې لکه چې اوس راغه رب العالمین دغه حمزه وغورځېده او حذف کړی شوله او همدغه شانته رب اللام کې چې کوم دی اظهار قمري کېږي رب الع د عین کې چې کوم ولاړ الف دی کړه زبر په دې کې مدی اصلي کېږي رب العالمين فدي رب العالمين كي فدي كي مدي عارض وقف كي او مقداري طول توسط قصر او فدي كي اجتماع ساكنين على حده هم كي او دا كيفيت بالحاضرة فدي زي كي وقف بالإسكان جائز دي أو بس زكا چي فتحكي صرف وقف بالإسكان كيجي نو چي پدي زي كي مونغا وقف بالإسكان كو طول توسط قصر مع الإسكان دادري ولا جائز دي أو هم داغ شانتا فنون كي رب العالمين داغ كي غني آنية أصلية كيجي هم دغه شانتا د محل په اعتبار سره دی زی کی وقف دی وقف حسن زکتی د ما بعض سره لفظی او معنوی تعلق دواړه پاتې دی الرحمن الرحیم الرحمن حمزه حمزه الوصل هم دغه شانتا لام تعریف او پدې کی ادغام شمسی کیږي او دغه را چې کومه ده را مشدده مفتوحه ده دا به همیشه مونږ په تفخیم سره وایو رحمن میم کې چې کوم ولاړ الف دی په دې کې مدی اصلي کیږي د یو الف مقدار او همدغه شانته وروستو الرحمن الرحیم کې حمزه وصلیه ده هغه د وصل په حالت کې لکه چې اوس حذف شوه دغه شانته حذف کیږي رحیم کې د کیفیت په لحاظ سره دې کې وقف بالاسکان هم جائز دی او وقف بالروم هم جائز دی ځکه چې په حرف موقوف علیه باندې کسره ده او په دې کې وقف بالاسکان او روم دواړه جائز دي خو دا خیال وساتئ که چېرته موږ وقف بالاسکان کوو په دې کې طول توسط قصر مع الإسكان دا جائز دي
او کچرتا مونگا وقف بر روم کو طول توسط مع الروم دا ناجائز قصر مع الروم دا جائز او مدي عارض وقفي دي او الله جل شانه دي دا چکما درس مونگا ستاسو په حضور کې پیش کو دا دی په خپل دربار کې قبول او منظور کې زما د پیغام ټی وی چې کوم همکاران دي د دې نه یو جهان مننه چې موږ ته موقع په لاس راکړه او خپل مسلمانانو ورونو ته مخاطب کړو تر څو پورې د تجوید د درس نه استفاده وکړي. الله پامان. استودع الله دینکم و امانتکم و خواتیم عملکم وصلى الله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.